لغنن نمنګ لومړی اورز ودل دا چې تمرینات هم تاسو سره کړل او ماشاءالله لکان چې سره کوم دی بیٹنګ وکړي سره کوم چې دی بولینګ وکړي او سره په څنګ کې چې دی سره کوم فیلډینګ ورسره وکړي یعنی د سې خاري دل چې لوبغاړي ماشاءالله بالکل امد دي زغ لوب لپاره پریکټاس ماشاءالله ډیر ښه او زکه چلکان او ټول او بیټینګ بالینګ ښه کو او ان شاء الله دا څنګه چې ما تخکاره شو نو ان شاء الله ډیر بریالي وسو په دې ټورنمنت کې خپل ټیم سره کتو سره نو مقابل ټیمونه دومره سخت نه دي ان شاء الله بس موږ خپل افورت کوو خپل هغه بیسټ پرفارمنس وکړو ان شاء الله نو ټیمونه دې سندې چې موږ مات کړي